أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. پنځم آیت. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا عجيب خبر ده. ألا قاصر حرف تنبيه ده خبردار. خدلت پمانا ده عجيب خبر ده. ألا عجيب خبر ده. انهم یسنون صدورهم چې دای کګی دا کافران سینې خپلې کګی معنا یعنی دای بلا ډیر کارونه کوي او غواړي دا چې خدای نه پټ کی. الا انهم یسنون کګوی کجول څه کجول کجوی سینې خپلې له استغفو منو دې د پارا چې ځان پټ کی الله تعالی دا وصلی الله تعالی و چې داسې ځای خو نشته. ابراہیم ابن ادهم رحمت الله علیه هغه یو خپل مرید ویجی ما نه کله کله غلطی وشي سلار راغوغه غلطونه بچن هغه ورته نه کوا ګناونه کوا خو بس یو سو کنډیشنز ورسره دي ورته ویجی هغه سره وی هغه وخت کوا چې د خدای درکړې رزق دنه خړلې نه دسکلي هغه وخت کوا چې د خدای پیدا هوا نه خوري او هغه وخت کوا چې خدای لري کوم وخت نه ویني. نه ورته ادرس سره امکان نه بیا کېول صحیح. الا حين يستغشون ثيابهم الا حين خبردار پکم وخت يستغشون ثيابهم چې دای ځان کور کوي د اجام کپڑے سیاب معنا ڈریس یعلم ما یسن. الله تعالی فرمایي چې ته زمانہ دا کار پټه چې تا جامع غوستین امه ته بربندي زه ورته په داخل خبره نو خدای نه څه نه پټيږي. یعلم ما یسرون پوریږي الله تعالی پاشه باندې چې دوی پټ کوي او ما یعلنون چې دوی ښکار کوي. انه دا الله تعالی علیم عالم دې بذات الصدور د سینو په مالک باندې د سینو په مالک باندې یا د سینو پر رازونو باندې. ذات الصدور هغه شی ته وایي چې په داخل د سینې کې څه کې داخل نو داخل د سینې کې زړه دی په زړه کې دنه بلا ډېر رازونه دي. نو الله تعالی فرمایي چې زړه کې دنه کم شی پروت دی خو هغه عالم دی. وما من دابة او نشته حس زنده سر دابه معنی زنده سر ژوندی شي. وما من دابة او نشته زنده سر فی الارض پزما کې الا علی الله مگر لازم دے اللہ تعالی باندې رزق او رزق دغه زنده سر. مصلی الله تعالی فرمایي چې دا بلا ډیر ناروا چې خلک کوي وایلیشن دا کوي ډوډۍ لپاره سره پاره کوي خلک وایلیشن سره پاره کوي بس دغه ډوډۍ لپاره. الله تعالی فرمایي استاد عقیده ولنه برابرېږي چې هر ژوندې شي داغه ډوډۍ ذمہ داری الله تعالی غوښتله. بس دغه یو خبر باندې عقیده برابر شو بیا سره وایلیشن نه کوي. یوه چې خدای ذمہ داری غوښتله ډول وایلیشن خدا عقیده برابر دې دې ځان ته څنګه سلامه. وما من دابة او نشته دې زنده سر فی الارض پزما کې الا علی الله مگر لازم دې الله تعالی باندې. نو لزوم خو وجوب ته وایي څه ته وایي وجوب ته چې واجب دې الله تعالی باندې شی پتا باندې واجبوله او لازموله شي سپیریئر اتارټی چې تانه کومه اتارټی بالا ده هغه پتا څه شي لازموله شي دا وکړي. نو په الله تعالی خو اتارټی بالا نشته چې هغه ته ویل چې ته خلکو رزق ورکړي نه دې ته وایي وجوب تفضلا چې دا د خدای مهرباني ده چې په ځان لازم کړی دا د خدای مهرباني ده چې په ځان لازم کړی چې رزق ورکړي. الا علی الله رزقها مگر الله تعالی باندې رزق دا دے
وَيَعْلَمُ پوئیگی اللہ تعالیٰ پیژنی مستقرها زائد قرار دے زندہ سر پا دنیا کے ومستودعها او زائد ودیعت کولو دے دستور کولو دے پا آخرت کے نو دنیا کے دیتا وہی ریسٹنگ پلیس دیتا وہی ریسٹ ایریا او مستودع دیتا وہی پرمننٹ ایریا اللہ تعالیٰ فرمائی دا فار ٹائم بینگ کمستا ریسٹ ایریا ہے دا ہم ماتا معلوم دا اچھی پرمننٹ پا کمزائی پروتے غم ماتا معلوم ہے جنت کی بے جہنم کی بے اللہ تعالیٰ وہی دا ریسٹ ایریا زمانہ علم نہ بہر دا نہ دے غا پرمننٹ ریزیڈنس زمانہ علم نہ بہر دے نہ تا خدای دے ورکت ما سر سلا تین کے رکھے معلوم دو کے رکھے دا یو مانا دو یو مانا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا او اللہ تعالیٰ پیجنی مستقرها جائے قرار دو دروازے جائے قرار دو دروازے دا ہر بندہ و رز بکم زائی تیری دا اللہ تعالیٰ دے ومستودعها و جائے ودیعت دا امانت زائد دا شپی اللہ تعالیٰ فرمائی چی ماتا دروازے زائی معلوم دے دا شپی و رائے دے معلوم دے اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا رزق دا پارا زان بے غیرتا قوما چی دروازے کم زائی لنچ با آلتا در رسوم چی رشپے کم زائی ڈنر با بی آلتا در رسوم ایدا سے ہوئے چی دروازے زائی ہم سے پی جنم لنچ با آلتا ملاوی گی صحیح یا با سینڈویچی یا با برگری یا لال یا با بلشے ملاوی بھی رہتا یا با ٹاکو بھی ومستودعها او دا ماہام جیرو دا با جیرو زائی ملاوی گی صحیح شو دا انسان رحمت تشوش ملاوش ملاوش کنا ہاں کلن آغا چیتے نا آغا دل جوڑائی خشے منگ دل خشے نا جوڑائی آغا تا پتر چی دے ذوق غری کلن فی کتاب مبین دا ٹول پاغ واضح کتاب کے دے پپلین کتاب کے لے کر دے وہو اللذی اللہ تعالی غزاد دے خلق السماوات چی پیدا کرے دے اسماننا والارض مکا فی ستت ایام پا مقدار دشپگ ورزو کی شپی ورزی خو ذکر نوی چی شپی ورزی پیدا کی گی دزمکی و دا آسمانو دا حرکتنا دزمکی دا حرکتنا دا ہیونلی باڈیز دا حرکتنا سا پیدا کی شپا ورز نو چی کل دا شوی نونا نو شپا ورز نوا مقدار مراد دے سچے مراد دے وکان غرشو علی الماء او غرش دا اللہ تعالی دو بود پاسا نو مانا دادا شدلتا لاندے اوبوی او باندے عرش وہ عرش دا اللہ تعالیٰ ذرا پاسا دو بو دا پاسا نو مانا دا چی لاندے اوبوی اس پسوی چیز مکنوا اللہ تا پتا دا اوبو پسوی چیز مکنوا اللہ تا پتا دا او دا پاسا سشیو عرشو پا دیمیس کی دا ازمکا او دا ہیون دی باڈی یا ہیون زدانا یو مانا کوئی دادا او بلا مانا ہے دادا کہ وکان غرشو علی الماء ادھے عرش دا اللہ تعالیٰ پو بو باندے نو دا محاورہ دا سشی دا محاورہ دا پو بو باندے سو تخ نشی کی خودے پو باندے تخ نشی کی خودے لکہ سنگے چی منگا پل ضرب المثل یو وایو چی زمونگا تیل نبلی گی تاس تیل وائی کیروسین آئے وہی زمونگا تیل نبلی گی ادن سار احمد او بوم بلی گی صحیح یعنی معنی دار چی دا کارون طول آسانی گی اٹومیٹکلی چاہتا کارونا آٹومیٹکلی آسانے گی نمونگا دس بلی گی دے او بلی گی ادھا منگا تیل نہ بلی گی وکانا عرشو علی الماء دا خدای عرش دا بو دا پاسا پروتے مانا دارا چی اغای سپورٹ نگواری دا خدای عرش دا خدای بادشاہی سپورٹ نگواری لیبلوکم دا دید پارا چی آزمائش کئی تاسو بانے اللہ تعالی ایکم احسن عملا چی کم یو دا تاسو بہتر دے دا عمل پہ اعتبار ولا ان قلتا اکچرتاوئی ان دے کافرانتا انکم مبعوثونا چی تاسو بیاجون دی کولشی من بعد الموت دا مرگ نباد لیقولن الذین کفرو نو یقینا وی با آکسان چی کافران شوی دے ان حاضر ندتا خبرہ الا سحر مبین مگر ظاہر دروغ دی دا سپین دروغ دی سحر خواسی جادو تا ہوئی دلتا پا مانا دا کذب راغلے دے دلتا پا مانا دا کذب راغلے دے او مبین پا مانا دا کلیر کٹ صحیح نمونگو دا سپین دروغ دی دا سنگری دا سپین دروغ دی وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ
اکچر منگم وخرکو اڈلے کردین عذاب الى امت معدودت تریو خاص وقت پورے دلتا امت پا مانا دا وقت دے امت مانا دا وقت دے الى امت معدودت تریو خاص وقت پورے لیقولنا ندا کافران بوئی یقینا ما یحبسہو سشے بنسات لے دا عذاب میرے دیکھ ڈرامہ کئی بیا پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ دا عذاب چانی ہو لے ہو لے نرازی دا عذاب چانے اور کیا چیز کرے دے اولی نرازی اللہ تعالیٰ وی چی علا خبردار یوم یاتیم پاور سرازی بدوی تدا عذاب لیسا مصروفا غنم دا بنی اڑول شور دوینا دے با بیا وٹکی گی نا دے با بیا ڈائریکشن نہ بدلے دے با نیغ حدف نرازی چلتا برازی نیغ پا حدف پنگی وحاق بیم اناظر بشدوی بالے ما آغا عذاب کانو بے استازیون چودوی چاگے پورے استیزاء و مسخرے کولے او دا حاق دوی مانا وحاق بے ام الحق بشدوی بالے اوبلگی دوی بالے ما آغا شے کانو بے استازیون چودوی چاگے پورے استیزاء کولا مسخرے وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ اکچر اسکو منگ انسان تا من ناد جانب پلنا رحمتن رحمت مانا صحت ولورکو دولت ولورکو عزت ولورکو شہرت ولورکو حکومت ولورکو صحیح ولئن عذقنا الانسان منا رحمتن ثم نزانا ابیامنگ واپس والو داشے من حددنا انہو لیقوس کفور نو دے دا خدای دا رحمت نا دیر نا امیدا کفور دیر نا شکری دے دا خدای دا رحمت نا دیر نا امیدی او دا خدای دیر نا شکری دے بیا دیتا نگوری چی دا لس کالا خدای خوصا طلب نو کدی او کال دا پارا تکلیف را گئی نو چلو تیر بے کنو سبو تیر بے کنو وَلَئِنْ عَذَقْنَاهُ اکچر ارسو مندتا ارسکو مندتا نغماء امانا راحت آرام بعد ذرہ آپس دا مصیبتنا مستو چی رسیدلو دوتا لیقولن نو دے بیاوی دا تکبر پانداز لیقولن تکبرن دے بیاوی سنگا دا تکبر پانداز ذهب السیئات عنی لاړل تکلیفونه زمونا تکلیفونه زمانہ هغه تیر شو دې بیا داسې عقیده لري چې اوس په ما باندې خدای قادر نه دی اوس په خدای هم نشي لاندې کوله اوس دومره وړاندې تلې چې خدای را پسند راځي د دې وجه دی وای ذهب السیئات عنی تکلیفونه زمانہ تیر شو دی معنا دا چې خدای بیا قدرت نه لري په دې باندې چې تا دا شی وډرا کی بیا به تکلیف راوړي لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ تَاكِدْ سَرَدَ لَفَرِحٌ دیر متکبر په خبرو کې فخور اډیر فخر کوونکی په عمل کې ایا د فرح معنا دا چې د متکبر په حرکاتو کې او فخور اډیر متکبر او فخر کوونکی په اقوالو کې یعنی خبرې چې هم کوي مطلب وایي چې اسمان د ټینګ کړي صحیح او چې ګرځيوم مطلب وایي چې اسمان د ټینګ کړي اسمان ڈٹنگ کرے الا الذين مگر آکسان لا صبروا چې استقامت مظاهره کړي په ایمان باندې وعملوا الصالحات عمل کړي د نیکو لایکا دغه کسان لهم دوی لپاره مغفرت بخندا او اجر کبیر او ډیر لوی اجر دی فلعلک شاید چې تو پیغمبره تارک پر خودن کې دا اوس پیغمبر اسلام ته الله تعالی تسلی ورکړي څو ورکړي ورته ځکه پیغمبر اسلام با ډیپریس بشو د ډیپریشن شکار بشو ټینشن به پیدا کړي څو پیدا کړي ټینشن نو غریب بنا څخه غمزده کینا تسلی ونو خلق سره د مال تعالی خو لیونی دي صحیح الله تعالی بولا حرکت ورک تحریک په ورکه تسلی به ورکړه چې اوس څه کې نو کدی نه مانی تس دین پر دی ورته څه کې فلعلک پس شاید تارکن پری خودن کے بعض ما یوحی کا بعض آغا چی وحی کولشتا تا وزائقن اتنگیدن کی دے بانے صدر کاسی نستا ان یقولو دے وجہ چی دوی داوئی چی لولا انزل علی کنزن ولنے نازل شوی دے پیغمبر بانے یولو یا خزانہ دسرو زرو چی دے پیغمبر دے چی دے پیغمبر دے نو دا وچی ٹوڑا ہوئی
غوښه ولې نه کوي کباب ولې نه کوي صحیح د سره یو لوی خزانه ولې نشته نو د سره پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې ټینشن راغی چې دې خلکو ذهني بیماری ده د دې نفسیاتي پرابلم دی چې پیغمبر به دې ته وایي چې هغه د ټولې دنیا دولت کنټرول کړي ان یقولوا د دې وجستا سینرا تنګې دون کې د دوی دا وایي لولا انزل علیک کنز ولنا نازل شوی د باندې خزانه او جاء معه ملک یا ول نظر اغله د سره فرشتہ چې تصدیق کوي د قدم په قدم یصدقه جاء معه ملک یصدقه چې د سره ولې فرشتہ نظر اغله چې د تصدیق کوي قدم په قدم انما خبر دادا انت نذیر چې تو وارننګ ورکون کې والله علی کل شیء وکیل او الله تعالی په د هر څه ډسپوزر دی هر څه ډسپوز کوي سو الله تعالی ام یقولون افتراو ام یقولون آیا دوی وی افتراو چې دا قران د ځانه جوړ کړی دی قل تورت اوایا فاتو بعشر سور بیا راوړی لسورتنا مثله په مثل د قران مفتریات د ځان نه جوړ شوی ودعو من استطاعتم چې کما جوړ کړی قران نو دا خو یو سل سوال د سورتونه دي تاسو بیا لس جوړ کړئ سورې جوړ کړئ ودعو اوراء بلی من آسو کستطاعتم چر تاسو پا وسپور دی من دون اللہ پا مقابلہ دا اللہ کی ان کنتم صادقین کتاسو رشتنی فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ کجری تی تاس پر اسپانس درنک جواب درنک چیلنج قبول نک نفعلمو بیا پوشی انما خبر دادا انزل بعلم اللہ چدا قرآن نازل شوه دے مشتمل دے پا علم دا اللہ نا مشتمل دے پس پا علم دا اللہ وَأَن لَا إِلَهَ او خبر دادا چی نشتر معبود مگر دغا اللہ فَحَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ آیا استاسو اسلام قبلون کی یہی اس با اسلام راڑے چی مقابلہ نشے کولے اس با اسلام راڑے چی مقابلہ نشے کولے لسورتون نشے راڑے نوس دو دری وزنون تبزو دا آیت نمبر نہم پا مناسبت سورہ بنی اسرائیل او آیت نمبر 3 وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ اکلچ منگا انعام کو پا انسان بانے کلچ منگا انعام کردے احسان بانے مال مور کردے دولت مور کردے صحت مور کردے عزت مور کردے شہرت مور کردے حکومت مور کردے کچھ احسان مور سره کردے نو دس کڑی آرزا دیکھو گوڑا دمخ اڑاولے دے دا اللہ نا بس دس کڑی دی بس اول کار چکے نمخ اڑاولے دے دا اللہ نا ذکر کر ذکر کو وہاں پیسے چراشی منگا مسلمانان اللہ پیسے چراشی منگا مسلمانان اللہ ننارینا اول کار دا کئی چی منسلی دی سکتے دی ازنانا اول کار دا کئی چی پردہ پلی دی بس دا خبر دا صحیح کچھ پیسے راشی دا نارینا نم بنے کار دا دے موز بپلی دی زنانا نم پہ کار دے صادر بہت دے بس وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ اکلچ منگا انعام کرد انسان باندے اعرضان دمخ علولے دے ونعا بجانب دیر لری شوے دے پا عرق پل باندے دیر لری شوے دے یعنی دی یو سائیڈ اگست دے دا خدای اللہ نے دیر لری تلے دے ونعا بجانب ذکر خوچ ایک زد غلط والے نبی وکم دے دے یا خود فریانے دمر لری دے چھ مدبہ دے لگی چھ فریوے تو واپس را دے ذکر ایک زد واپس غلط ونعا بجانب دامنا دا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا اکلچ رسیدلے دا تکلیف کان یئوسا نوی دے دیر نا امید کی دن کے سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 90 50 او یو 50
لا يسأم الانسان استلکیگی نا انسان من دعاء الخیر دغوخت دخوسی دننا دخوسی دننا پا غوختا دستلکیگی اڑو دا ویلی چی بس پیری اٹی دا غیر دی دستلکیگی نقوی شکلو دنیا یواز لچائی یواز دمائی چی بل چا پتیس دی صحیح او اللہ تعالی وی زور کوم دا دیوی خود گندے دے وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ وَكَچَرِ اُرَسِيگی دا تکلیف فَيَئُوسُ الْقَنُوتُ دے گدیر نا امید ای بس دا سے ہو پہ گیو اپ کرے کہ تب وہ دنیا پہ تاریخ شوا دیٹس دی اینڈ آف دی ورلڈ دیٹ از دی وائی دیٹ از ناٹ ہر دنیا خاتمہ نہ دا تو دنیا را کلب تکلیف را دی کلب راحت را وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ أَكْچَرِ اُرَسَوْ مُنْدَتَا وَسَكَوْدَتَا رَحْمَةً مِنَّا رحمت جانب پلنا من بعد ذرّا پس د تکلیف نہ مست ہو چر سے دلے دتا لَيَقُولَنَّ لِيَقِينَ الْبَدِي وَهَذَا لِي دا زما استحقاق دے دې پر ما ډېر ځان سره کړل دې پر زما ډېر سټډي می کړی دا دې پر مې کړی منګو ملګری استانه بل سټډي ډېر زیات سټډي کړی دا هغه ډوډۍ نه وي صحیح ده کنه ان دوه کسان د یوې ادارې ګریجویټ یوې ادارې ګریجویټ یو د کال $1,00,000 جوړوي بل غریب ته 7 مليون کار نه ملایي ځکه چې فیصله کم ځای کیږي وما اظن الساعه از خیال لكم د قیامت قائمه چرات ممکن دے او بالفرض کې چر راشي ولا ان رجعت اكثر ز واپس بوت شمل ربي رب زمات دا بطور مسخره نو ان لي عنده للحسنى يقينا ما لپارا الله خسبهم في خسيدني من دلتا ارسل من کنټرول کې نه الته وون تورس زمون کنټرول فلننبئن الذين كفروا يقينا من بخبر ورکو آگا فانتا چو کفر کرے بما عملو پا آگا چو دی عمل کرے دے ولنزیقنو اسقو بدیت من عذاب الغلیظ سخت عذاب وَإِذَا أَنْعَمْنَا اکلا چو منگا انعام کرے پا انسان بانے آرزانو دمخ اڑوڑے دے ونعاب جانبے ادیر لرے تردے پا جانب پر بانے وَإِذَا مَسَّوْ الشَّرُ اکلا چی رسیدلے دا تکلیف فضو دعائن حریض نو دے بیا دیری فراخ دعا گانے کئی بل بیا خدای تزان قردو لے جوز رات خیر راولا سوا نا اللہ تعالیٰ وی پرون چی در رس کلا خوا خودو ما طرف تلکتل نا چی لگا در وس خوا ما طرف تلکتل نا ان تکلیف در بانے راگے نو مختلف قسم انسانانی یو داسی وی چی راحت کی خدای تنگوری تکلیف کی خدای ریاسی حضور علیہ السلام فرمائی کہ اللہ تعالیٰ فرمائی دی کہ او زما بندگانو ما یاد پی در راحت پا موقع زما بیا تاسو یاد کم در مصیبت پا موقع ما یادوئی در راحت پا موقع زما بیا تاسو یاد کم در مصیبت پا موقع نمونگا در راحت پا موقع بانے خدای بالکل ہیر کری مصیبت کی بیا خدای تا متوجہ شنو خدای وی پرون خدای بانے راحت میں تو زما دشمن بھی مقابلہ کرا تا ولا بعضی خلق آگئی چھے آگئی پر راحت کی یو شان گمراہی سمجھے بچائے نظر نم خلیل اچھا مصیبت کی بیا برشان گمراہی مصیبت کی بیا برشان گمراہی بیا ہو پہ گیو کرے بیا بلا گمراہی سورہ المعارج یو کم دیر شما پارا آیت نمبر 19 پیدا رکھ ان الانسان تاکہ فرا انسان خلقا پیدا کیسے دے حلوعا دیر عجلت پسند حلوعا مانا عجلت پہ یعنی عجلہ ہر کار کا عجلہ ہے سنگا اذا مسه الشر جزوعا چکل ارسی کی دتا تکلیف جزوعا دیر فریادو نکئی سکے وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ اچ ارسی کی دتا خیر منوعا بیا دا خیر لارا کی دیرو کاؤٹونا چاہیے ہنڈرنسز پیدا کئی بیا سکے دا خیر پا لارا کی ہنڈرنسز پیدا کئی بیا تا ہوئی تر ریلیجیس فناٹک جوڑ شوئے تا دا بیسا ہوئی وہ تر ریلیجیس فناٹک ہے بولے زکاہ مثلا لگی پیسی دی دیور سر مرسیڈیز دیکھتی ہے تو پیمنٹ ہے غصدی ہے مرسیڈیز صحیح
خو چاته وای نه چې پیمنٹ به غوښتي صحیح کور به پیمنٹ نه غوښتي خو چاته وای نه ها شو دا څه کوي چې لکه دا ټوټلی پیډ اپ دی چې د خلکو په نظر کې څه نه به دا سړی په خپل خیر نه کوي خو بل هم د خیر نه کوي صحیح سورہ زمر درویشتہ پارہ کی پیدا ہوگا آیت نمبر 49 فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ کله چې ورسېږي انسان ته تکلیف دغانا نو بیا مونږ ته اوازونه کوي الله تعالی سوې ثم اذا خولناه بیا چې ورکو مونږ ته نعمتا منا نعمت جانب بلنا قال دیوی انما خبر دادا اوتیتو ما تراکر شویر داخل علا علم زما پا پوها باندے پس باندے زما پا علم و زما پا پویا اللہ تعالی جواب ورکی ندا سی ندا ددا سڑی دا پارا بل ہی فتنتون ددا سے سڑی دا پارا دا خیر یولو یا فتنہ دا دولت و پیسی دا پارا یولو یا فتنہ دا ولیکن اکثرهم لا یعلمون لیکن دا خلق مجارٹی پا خبر بانے نہ پوئے سورہ اعراف آیت نمبر 94-95 وما ارسلنا فی قریۃ ادھر کا آیت نمبر 94-95 وما ارسلنا فی قریۃ اندرے گڑی من پیسیو ٹاؤن کی یا علاقہ کی من نبی سیو پیغمبر اللہ اخذنا آلہا مگر منگنی ولی دی یعنی تذکرے مو دی آہد دے استوگند دے بے باسائے پا فقر و فاقا باسا مانا پا فقر و فاقا والذراء پا بدنی تکلیف لعلہم یذرعون دے دا پارا چی دوی اللہ تا وجاڑی دوی دا پارا چی دوی اللہ تا وجاڑی دا اصلاح دا پارا دا ہر سر پارا دا اصلاح دا پارا ماتا استویلو کنچے یو نیک سڑیو ترتیب اغسطے و خلقو باندے بے خوراکو نخورد غریبانو باندے بے خوراکو نخورد او خلقو ہم پہ اعتماد کو چی نیک سڑے دے ہم پیسے ہی نخورد دی اسنا کی بیمار شو مرگی نردیش اس خلقو دے پتہ ہو رہی چی چاچا والا قرضی ورکڑے اغیر آل یو ورطا یادرت دمالا پیسو بسکی یو دا صادر اغسطرے صادر اغسطرے چلک سات بات صادر کو لاؤ کیوں بیا جی غنی ورطا ہوئی جی آزم مونگ لگی پیسے ندے بیا صادر واچی صحیح خلق د پیسو پہنتے ہوئی خدای اس کو مرشن و بسر تو لاڑا پیسے لاڑے صحیح دے اسنا کی پلارا کی پا کسا کی یو ہاکر آوازو کو حلوائے خرطولا تی خرطو حلوائے خرطولا ندس مخ کلاو کو او یو کستے پور سے دا حلوہ والا آوازو کو نا حلوہ والا آوازو کو اگا لوی تھال لوی یو خانک وہ دیکھئے ویل سورو پو دے غور تیرا ٹول دے لسرو پو دے ٹول تال لسو دے دے لسرو پو دے کینا اخواب تیرا وقت نو خلق وقڑا ہو حاکرم کری پشانا جے سبکو سبکو سکر بیدم بیو دے خرطا شوا نو چی وی قڑا ناغالوا والا برطوی بی جمال پیسے را که زم نو بلدن جاسا در واغوش چی ده نور دور ناس پی نو توم پکی کینا نا خو ماشومو نور خو پاک سڑیو دا حاکر تو کو ماشوم ہو لزدور زکالو ناغنا خودونا برداشت نکی دا نا پا جڑاش پا جڑاش وی خدای زمان پیسے دی باباو خوڑے زمان پیسے دی باباو خوڑے خدای تی آوازو کا ندی اسنا کے دروازہ والے شوا نو بابا مخلاو کا یو کستے بار لرسسو جی بار لاڑو نو سوک سڑے و لاڑو یو ٹرے ور سروا ٹرے بانے دا پاس یو رومال
یو دسمال په چول وی دا سبا بالا ورک ما غراوړ کې خو د بابا لا بابا ورته لرګه دسمال ته لرګه نه ټول نه پاسه په 10 روپو نوٹ پروت او د لاندې د هر یو سړي خپل پیسې د 200 وینا غپرتی دي سلامت 300 غپرتی دي راځي باری پشپک 100 وینا غپرتی دي د ټولو کسانو ځان خپل پیسې خو د پاسه ته دا د سه پروت دی مولاروم واقعا نقل کړی دا هغه وایي چې الله تعالی ورکه خو کلا چې څوک یو کس کوی جړاواله ورکنه نو دا د ناس کسانو کې یو جړاواله نو یو ماشوم راغی هغه وجړل نو چې بس خدای وجړل نو خدای د رحمت بحر موجزن شو هغه یو شعر ویلی مولانا شعر په ټول ویلی نتیجتاً کوم شعر چې ویلی وی چې تا نګریت کود کې حلوه فروش تا نګریت کود کې حلوه فروش بحر بخشایش نمی آیت بجوش چې سو پوری هغه حلوه فروش معصوم جړلی نو د خدای د مهربانۍ سمندر په چپو ناراضي او نور راغلي نو بس چې هغه جوړ نو خدای سمندر دا چپوره ټول حق نه پوره شو نو بس په ګروپ کې یا دوستانو کې یا رشتہ دارو کې یو خدای ته جلیدون کې خدای ورسره نورم خصاد خدای ورسره نورم خصاد خو ټول په گمراهی اخته نو بیا خدای په جوړه کې بیړه در کول سورہ یونس د نن سبق نه وړاندې پیدام آیت نمبر 12 وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ او کله چې ورسېږي انسان ته تکلیف دغانا आवाजونه کوي مونږ ته جنبه چې پروتي په اړه باندې په کټ باندې پروتي نو مونږ ته आवाज کوي ځکه په تکلیف کې او قائدا یا چناس او قائما یا ولاوی فلما کشفنا عنه ضرا او چې کلم اندر کول دنه تکلیف دد مرنو دې داسشي کألم يدعنا لکه چې اډمون کې आवाज نه کوي الا ضر المسا لری کول دا تکلیف ته چې رسیدل ورته بل بس صحیح کذالک زین للمسرفین دا غرنگ شایسته شوی دی د مشرکانو لپاره ما کانوا یعملون آغا عمل چې دوی کوي نو الله تعالی وی دا ناشکری او ناسپاسی دا د مشرک او د کافر عمل دی چې د هر څه ایر کی دی ناشکر گزار دی دغه څه دی ناشکر گزار دی نو دا ایو شو یو مسله خدغه شو می سبق کې او بل مسله واپس پر سبق تلل دوام مسئلہ فلعلک تارک آیت نمبر 12 فلعلک تارک بعض ما یوحی الیک شاید چت پر خودن کے بعض آشے چی وحی کور شتاتا وضائقن بے صدرکا اتنگی دن کی ردے بان سینستا ان یقول د دیو جسے دوی وی لولا انزل علیک کنز ولن نازل شوی دے پیغمبر بان خزانہ او جاء معه ملک یا ولن دراغلے دمر گلتیا کی او فرشتہ چی تصدیق ددکے سورہ فرقان نو لسم پاری ابتدا دیکھو دا تلسم آخر آیت نمبر دے وم او اتم وقالوا دا کافران و ایمان حاضر رسول چی سشویل دے پیغمبر لیا کلو التغاما چی دے ڈوڑای خوری چی پیغمبر دے نو بائی چی ڈوڑای نخوری وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ دے گردی بازاروں کے نسی پیغمبر دے نو باید سی بازاروں تا لا نشی
لولا انزل الی ملک ولن نازل شوی فرشتہ فیکون معه نذیرا حتی چشیر دمر گلتیا کے وارننگ ورکون کی او یلقا الی کنزن یا داچ ورکڑے شدت یو خزانہ او تکون لو جنہ یا ویدر پار یو لوی باغ یا کل ملا چ خوراک تے داغینا وقال الظالمون نو سید سره نه فرشتہ شتا نه خزانه شتا نه باغونه شتا نو بیا دا یو لیوانه سره دی لیوانه ورته روان دي بیا دا یو لیوانه سره دی لیوانه ورته روان دي صحیح. او درېمه مسله واپس خپل سبق تلل چې ام یقولون نفتراو آیا دوی وایي چې دا قرآن د ځانه جوړ کړی نو تو ورته وایه فاتو بعشر صور راوڑی لسورتنا مثلی پا مثل دے مفتریات دزانا جوڑ شوی ودعو چستاسو پا وزبور دے من دون اللہ بغیر دا اللہ تعالیٰ نایا پا مقابلہ دا اللہ کی واپا دین اولان دی صورت سورہ یونس تلار سے بس دین اولان دی صورت ہے آیت نمبر 38 پیدا مطلب ام یقولون بلکہ دیوئی افتراؤ چی دا زان جوڑ کرے دا قرآن قل تورتا ہوایا فاتو بصورت مثلے چی راوڑے یو صورت پشان لدے ننی سبق کیوں ہوئے لس صورتنا دلتے ہوئے یو صورت یعنی مانا درہ چی چیلنج ورطا نورو مسان کا ودعو راو بلے آسو چستاسو پا وسپور دی پا مقابلہ دا اللہ چی گتاسو رشتنی ہے اللہ تعالیٰ وی جی بخبر دا دی پا دی قرآن پوئی گی نبی پوئی نو چی نبی پوئی گی چی پیوشین نپوئی گی دا غی تکذیب سنگا گئے تکذیب خوبا دا شیعہ لکی چی دن بے پوئی شی نو باشی دا شیخ دی غلط دی بل کذبو تس پیدا کرد بل کذبو بلکہ دوی تکذب کرے داغ شیلم یحیطو چی حاتین رکڑے پر علم داغے ولما یاتیم تاویلو اندراغل دوی تمانا داغے کذالک کذب الذین من قبلهم دارنگی تکذب کرے واکسانو چی مخکر دوینو فانظر گورا کیف کان عاقبت الظالمین چی سرنگیو انجام دا ظالمانو سورہ بقرہ آیت نمبر 30 وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ كَچَرِيَيْتَا سُپشَكَّ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا دا کتاب نہ چمنگا نازل کرے پا بندق پلبانے ٹکڑا ٹکڑا فاتو بسورت نراوڑی ورکوٹ سورت من مثلے پا مثل لدے ودعو شہداکم اراو بلے علماء پر پوہان پر شہداء مانا پوہان من دون اللہ مقابلہ دا اللہ کہ ان کنتم صادقین کتا فرستنیے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کداکار منوک وَلَن تَفْعَلُوا انیشے کولے فَاتَّقُوا النَّارَ نُقُيَرے گئی دا اورا غنا وقودها النَّاسُ چی خشاک داغی کافران لے والحجارہ نا حجارہ کھانی دی تیگی دی اگر تیگی چی اور بھی بلے گی سوئی ورطا سلفر تاسو ورته سوای مونږ ورته ګوګړ وایو ګوګړ آئے انسان لور بنی والحجارہ اعدت للکافرین تیار شویر دغفور دا کافران دا پارا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرة ربنا اننا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم ربنا احفظنا بالقرآن العظيم صلى الله تعالى على خير